پاکستان دا وقت ډیرو په سختو او په مشکلاتو کې روان دی، ځکه چې کیمیکل وار شروع دی او په دې وخت کې تاسو ټول د پاکستان مټی جوړې شئ، هر سخت برداشت اکه د بیمارۍ په شکل کې او که د ګرانۍ په شکل کې، انشاءالله داسې وخت را روان دی چې په ټوله دنیا کې به سکون شي او هر طرف ته به د قرآن قانون شي انشاءالله. عمر مې تیر شو خو په دې پوه نه شو چې دا قوم به هوښیارېږي کله او دا ملک به د سختو نه خلاصېږي کله. ځکه درته وایم چې ځان د قرآن کوي او دا معاشره د اسلام کوي، یعنې د دې ملک نه به کله د بمونو چارمارۍ جوړېږي